نن چې ساختمان خطر اندازی آئی دا خطر اندازی کوم وخت کی دا خطر اندازی هغه وخت کی چې پتا د سرابی یوڅوب بی پی وسحا کی تعمیر جوړوي نو پلان دې کړوي پلان کی هټولی اندازې وی کنه پر مثال دا رقم پلان دا داس دا یو پلان دا سدا زر زر بی توا خیا دا اندازې دې کړی پر مثال دا څومره ده سرور متر ده دې ځینې دې ځې پر بیا د باندې متر چې ده زینادو بیا سلور متر دی په لکوټال پینې دا سلور په سلور کې کوټال دا سلور په سلور کې کوټال دا غزي کې شیدو دا شي زینادو او بیا په تاسو کې دوه خمو نه دی بیا په تاسو کې وکټال او بیا دې ته وکټال دا غزي کې وادر ویزاز دا شي او دا غزي کې شیدا دا شي دا تمین دا ګرانډې برخه نه نه اوس کا دا پلان کې بوتول یاندې اوس کا چې دا دا شي واغاټه خطا وی دا پینې دا وړی چې د خطې نه ایدې کې دی ولانه په درې مترای کې او داسې بیا په درې مترای کې دغه تعمیر ځای په ځای کې وینې دې نه دوی دا تعمیر ځای په ځای کې نو څه به وکړي دغه یو میخ شو دغه بند میخ شو ماشین به ودرې په داسې کې چېرته لوړ به شي چېرته سیټ اوټ لاین ته په دا نو تانې به میجرمنټ وکړي دا مو تاسې اواله نو تا شو او په دا نو تانې به دا احساس خط دویمه اساس خط معلوم شو کنه اوس یا اساس خط نه ا دې په دا په داسې کې پر مثال ته دا نه تا معلومه وی دا اوس که زده نو تاسو اساس خط شو په دا خط نه چې پوسه ته وانه تا معلومه وی په لاین کې باندې ځات څومره یې کوي لاین پر مثال دا نه تا معلومه دا معلومه نو تاسو سلور می تر دا لاین کې به څوالې کې لاین کې به مساوي سلور می تر وایي او اف سیټ به شي کې اف سیټ به سیفر اوس وړم چې دا نن تا پیدا کړم دا لائن به چې کې سیپر لائن به لکه په لائن خو نه څه کړ سیپر ویني دې په لا لوړې په دا لائن او زه په زیوی لوړ نه اپ سیټ کې څومره وایې کو سلور می تر اپ سیټ کوم څه وی څه سلور می تر اوس وړم چې کومه نن تا پیدا کړم دا په لائن کې پڅو وایې کو لائن لائن کوم څه وی کو سلور ویني کسه دا سلور दस बी एच मेरा रोगा की सलवर लाइन की आज सलवर में इतना और पॉप सेट की हम सो सलवर में वोड़म चिकुमा नुकता पाई दो कम दाह नुकता पाई दो कम उसका सही सलवर जमा इत बनीम स्पीक नीम स्पीक नीम जमा इत सलवर लस नीम लाइन लाइन बी चुमरा के लास अशारे पिंजा ना सेपर लाइन बुचे के सेपर के लाइन बु अब सेट बुचुगे अब सेट पे सुन रखे अब सेट को मुसेवी के से पर अब सेट को ना लगे के ना लाने का उस सिद्धांत ता पे देखो हम लाइन पे सुन रखे लाइन को मुसेवी हुआ थे अब सेट पे सुखे सरूर बस ना दी उस हर सम पदा देखो पर जो मिसाल दा का दिवाल सर दा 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 गुम तो से इचर दिवालाई दिवाल नहीं कुरी इचर दिवालाई दिवाल वोड़ा मुझे इदेगी ना इदे तरफ था پڅو سنتای کې په دیش سنتای کې یو یا په تیزار سنتای کې دې په لاته دې خطر نه دی یو کونج په داس وایي یو کونج دا یو کونج په وو سپین کو راس پاراس صحیح شو نو سر سمو په دا غزه کې سیټ اوټ لاین مینو تر سمو په مینو کې بیا سیټ اوټ لاین انټر کوا بیا ډیفاین بیس لاین انټر کوا دا مې چې کله انټر کو ډیفاین فارس پوینټ یا چوالا نو تامو تا وخیا دیگه اساس ها اوالا نو تیتا متوجه که فرض مثال اوالا نو تای نو دا خانا ایده نو تیتا متوجه کوای خدا نو تانی بمونتا سی کراتو خلو خدا نو تانی کراتو خلا میجر میل کوای بمون لرم نامو چکالاو خستا دابو بیا اوکی کای اوالا نو تا خواشوا उस द्वाया मनुता उखाला डिफाइन सेकंड पॉइंट द्वाया मनुता पर जी मिसाला अगर वो लेते विजय सचांग के
بینیا تقریبا داسی و خیچ شل سنتای دی پالا دو ایچر دیو علای نا بالا هم شل سنتای دی پالا دو ایچر دیو علای نا نو زرزم و یکی نکته تا مشین متوجی کوا پاغ نتانی کرات کوا ارچام پانی چه کم بیجر میلی سٹاپ کوا نی دامی چی کالا سٹاپ کرلو بیا دویا ما نکتا دی چی کالا اخستا دا باو که دوی نکته خوب اخستا لشکن ایدی که دو نکتو پا منز که پسیلات سمرا دو پینزه میتر دیار لسن تایی دو دای مونتو سی اساس خواب دا اوڑم چی دی طرف تا مکمل آقا پلان دا کسی پلان یو طرف شو دا غای پلان دا نور کنجونا کتو کنجونا دی برانده کنجونا و دی تشنبو او دی اشپس خانو دا غار یو زون زون تا پیدو کم نو سر سم داو که کوام دا میچی کلا او که کدالو کسا کچه تا مشین پا غا اساس خات نیوکی و بیا بوی لائن نکو رو خوالای که مشین اساس خط نه دی پله په بلنو تا کې بیا به شینه کور خاله پوینټ نه پوینټ انټر کوم دا مې چې کله انټر کوم په لاین کې بو اوس کا سغورم چې په دغه خط نه پوسې وانه تا پیدا کوم فرض مثال په سومترای کې په درې مترای کې اپ سیټ بیا چې کای سو سی پر دا مې چې کله سی پر کو دا بو کې کایو چې کله مو کې کړلو یې نه بعد بو اس او کایو ویني کا سی کې نقطه کوردینات دې هر کل دې نه ویني نقطه دا و کې کوم دا مې چې کله و کې کړلو وال بو چې سی پر کای زاویہ ویني کس دادا ستو وامو دا لون دی زویا دو ڈیفرنس اپ ہاریزونٹل انگل اپوسٹر پسیلا دا وال بچے سے پر کئو زویا ویني کس دا زویا سے پر کوم کا کام شای پار کے لرالو دا بو بان کئی دا بندوام ای دیتا سلو مشان ویر کوم ویني دا سلو مشان ویني دی پدا سی حالات کی دیر پکوری گی ویني تقریبا چھے زویا منتو سے پر کڑا لدا آنا صحیح شوالا اس کا سبیا بو میجرمنٹ وا کہ داس تقریبی کم مثبت کی مات دیر کو دا منا چ 28 سنتے دا ہیل تا روشا 28 سنتے دا ہیل تا دا خلاص کیا اس اتن بیا میجرمنٹ کم کم منفی کی مات دیر کڑا لو دا منا 24 سنتے 50 شوش چمرا 50 سنتے دا بو بان کے 50 سنتے ہو کام شاید دا ہیل تا بھی 50 سنتے کر دیا چمرا 3 سنتے دا سمرا دا یو میلی یو میلی خود دمرا شای نه دا کنا آقا زین انجینر سے بیو کو غاز کیک دا چان کچا کو غاز اس رای خدا دا بی دی زین ایزی پرا سمرا بی درے می تارا کنا زکا پا لائن کی منگتا پا غا لائن وکی شو کنا کو غاز وینی اپ سیٹی وانا لرال اسی دین اسکیپ کے گا مو اسکیپ غوڑم چی پا لائن کی ام دا غا درے می تارا کم پا اپ سیٹ کی زکم یو نیم می تار کم نو پا لائن کی درے پا اپ سیٹ کی سمرا یو نیم دا وہ کے قوام بیا اس او یک نکته نوی نکته کوردینات برو که دا بو که کو وینی اول بود چه سپر کو زویا دا بو خلوص که پی اختیاتو زویا بو سپر گوی نیه نکته خپا لخایی یعنی دا زویا سپر کوام یعنی کاس خو نکی دا بو بان کهیو دا نسلو مشان نکورو خوالو دا ورو رو عرکات پیر کوام ارچام زویا سپر شوام څومره دا چې وو پنځه سنتای د خیل تر شای مثبت د کنه دا خلاص کای وو پنځه سنتای د خیل تر څومره دا وا سنتای کی دا ځنی دی نه کو واس و مل دلې یو کو واس نه یې پر پدات څومره وی نیم متر وړه مو چې دا ځکه کی وبال نه تا پی نیم متر ای کی پیدا لاین د څو ير کو سپر اپ سیټ د څو ير کو یی دا به خلاص کمو اسکیپ کې گمې دیګه زینا لاین کی څومره سپر اپ سیټ یو نیم تا یو یو نیم دا یا اپ سیٹ بچو کمو یو کمو دا او کی کوام نوز دا بیس او کردینات بو بلو سر کبینی کس اخپالا غطا خیی بینی زویا بو دازنی سپر کی گی سپر شکنا نوز شای کم میجرمنٹ تقریبا ناسیا بلات خوشوائیو سمرا دا ہیل ترسی ویني یو متر وو وسنت یو متر وو وسنت څومره یو متر دوا سنت څومره دا شال سنت پنځه سنت څو ډېر شو بیا مون پک مات ها پر دې یو مون پک وین دا غږه کې پکس په د سکرین نه غواړي ګور وین دا ماشین اوس کا سد به سنت ده کنه دا نو تا منو دمر پار خو نه ده مو بنګ سات فی ور سی ده ویني کا زدا کو څوک دې نه مو پیدا کړل یو دوا درې
هغه دوی نقطې خاصې اساسات نور ته پیدا کوم که بس پوهیږی په ویډیو.